السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا جی د چایوان قبرستان دے دغه دے د بت برستو دے او دا زمونگ دے او دا دی خواہ دا نظارہ دا زمونگ جماعت تے اگر او دل تک ڈیر زمونگ رونا بھائی گان دا بل سیکشن دے دا بیل سیکشن دے لکب دی سیکشنوں نے جوکڑی دی نو هر حساب سره پکی خپل خپل نمبر یې ورکړی دی. هر قبر خپل نمبر دی. د ډیر خلک زمونږه لکه خلک هم پکې دي, چینیان هم پکې شته دی, زمونږ پاکستانیان هم پکې ډیر دي. د دې خوا د دې نندرکو علاقې یا د دې خوا د صوابۍ علاقې پکې کسان هم څوک شته پکې, خو زیات تر پکې خلک د دغه دي. د زمونږ علاقه چت چې کوم دی نو د هغې خلک هم پکې دي. دا اوس دی بل یو سیکشن جوړ کړو جی, د دې ځې خښته خښته ګلونه او خښته خښته باغیچې او سره جوړه کړې ده. هر یو قبر په سینه باندې یو یو شین شین بوټی دی, ځکه چې دا د الله ثنا کوي. د الله ثنا وایي نو دا زمونږ د خلکو کنسپټ دی او دا حدیث کې هم دي. دا دی دا پیدا کړی دی خښته صفائی ستھرائی دلته او دا سره دا ګورې جی جومات دی لګېدلې. او هغه ځای کې یو بل سیکشن دی نو هغه هم اوس دی روان کړی دی, شروع شوی دی. نو دا ټول زمونږ وادي ده, دا ټول بره پورې دا ټوله خښته وادي دی جوړه کړې. دغه ځای کې نوی سیکشن جوړ کړی دی. نو هغه نوی سیکشن کې چې یو قبر دی نو په هغه $120,000 باندې د یو قبر قیمت دی. هغه دې سایډ ته پراته دي. نو دا اوس دام دی او دې ځکه له غونډې وره دا یو خښته غوندې سیکشن بل دی جوړ کړی دی. نو دې ځای نه پوره نظاره ده, ډېره مزیدار. نو هر انسان له پکار دي چېره دغه داسې وساتي قبرستان, ځکه چې دا زمونږ اخیری ځای دی او دلته به مونږ اوسو نو چې ځای خښته وي نو ښه دی. صحیح شو جی, جزاک الله.